السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمان ہم سکندر خٹک تے ذرا غلیمنن یو نیو گروپ فاؤنڈر سرا دی گروپ میں سلی نم زے ورل پکے واٹس اپ بان جوڑ شو دے خیو سور نہ جوڑ شو خود خ پاپولر روان دے پ یو ای کے خو ډیر ملګری ہوتا جوک تر جو کر روان دی نو پ س طریقہ من خپل دی فاؤنڈر را پیدا کو دی چکم گروپ فاؤنڈر دے نو گئی سزم گن انٹرویو دا راضی استا سلا سن پ چک چک کے وقار احمد سے. السلام علیکم اور لو گروپ تا فاؤنڈر طرف نتا ټول ته حقلی ورج. السلام علیکم. جتا اس نه ملګری اول لومبه دا پوس کای چې دې گروپ جوړول مقصد سو تاسو ولې دا جوړ کو او دې کا ضرورت سره اصل کې جی تاسو کو دې گروپ شاته لاړ سی کنه دا یو گروپ نه دی دا یو احتجاج دی دا یو غصه ده ایو مینم کې دی شي دې کې مختلف ډېر خبرې دي دې فوج دا گروپ چې کومه تیار کړی شوی دی احتجاج مینا اور غصہ دا خبر لگے ایکسپلین کرو ڈیرا خبر بنی جی جی خبر دار اچھے دیکھ دا سے مرگری چکم دی ام پہ دے گروپ کی چکم دی موجود دی اگر دسا ڈیر سے ویل غواڑی ڈیر سے کول غواڑی خو حالان کی چونکہ ایس را آغا مواقع نوی چاہی کلو چکم زلے آواز چکم کلو چکم آغا ویل غختل آغا ای کلو ویل نشول نو آئی دا بائی تو پلیٹ فارم ضرورت ہو نو پلیٹ فارم چکم نے ورلو پکی تا پروائیڈ کو اسے پہ فیس بک کو سب اللہ شہ گروپ نے دماغ سے کم سے کم آتن لستی کو سما سی پہ موبائل کے بپول موبائل کے اسمارٹ فون کی خود ہی گروپ سدا سے خاص خبر ہے چیز آزموں گا جوائن کی آزموں گا ویور سے کم دیتا جوائن کو دل گواڑی نو دئی تا سدا سے رول ریگولیشن سے پالیسی سدا سے خاص سسٹم تھا اور سنگل ایڈ کو دل گواڑی خدا سو کم پکے پختون ایڈ کو دل گواڑی یا پنجابی سوری دا بلجبی والا ایڈ کو دل گواڑی تو سو سر دے بارے کے سر آئے دا تاس کو سوچو کہ دینم دے اور لپکی نو د دې څه پالیسی نشته او رول نشته څوک چې رول ماتول د پاره وي او د رول او د پالیسۍ د وجه چې کوم دی نو دا ورولو پکې ګروپ چې کوم دی وجود کرالو دې مین چې کومه وجه دا رول او پالیسی دا د دې وجه نه چې کوم خلک تنگ شو نو ا د دې ګروپ ته رالو او د دې ممبر شو نو کومه دې اډ کېدل غواړو او ای چې بای زه دې ګروپ اډ کېدل غواړم زه بس کوم دې لپاره څه فارم دې څه سیستم شته جی زمونږ یو لنک ته چې هغه مونږ فارورډ کوو او ډایرکټ مونږ ټاولې شو خو د دې گروپ چې کوم دی صرف او صرف چې کوم دی یو دغه دی چې تاسو به دې کې اکټیو اوسئ یو ورځ کې خامخا یو دوه دی کې خامخا ورلو پکې کوئ چې ورلو پکې دی نو تاسو بیا دې گروپ کې نشئ پاتې کېدی. ښه جی نو ورلو پکې جی دې ریسټرکشن شته چې څه څه پکې وشته شو څه څه پکې نشي وشته او بل خبر لنک پلیز بیا مونږ ته تاسو راکې زما په خیر لنک بلو به تاسو لنک ملو شي اینه تاسو جوائننګ کولای شئ همدا سي د ملګری جی بالکل تاسو پتا ته لنک ملو شي په دې لاندې ویډیوز کې او بل خبر دا چې تاسو جوائننګ څنګه کولای شئ دې لنک په ترو باندې تاسو جوائننګ کولای شئ او بل دا تاسو راته وایي چې دې ټایمینګ څه داسې خاص ټایمینګ شته او څه څه خاص ټاپک به چې روزانه موږ یو څه ډیسکشن کوو یا څه داسې شته دې باندې ریسټریکشن جی نوم د دې لري ورلو پکې دې څه ټایمینګ نشته او بل خبردار تاسو باندې باندې څه کیسه ډیسکشن کولای شي لکه ما خام زموږ مرګره شارجی نه آنلاین نو هغه هغه باره کې کوم دې ډیسکشن یو مرګره پکې د الین نه آنلاین پکې دوه مرګې د الین نه آنلاین شي ای په هغه باندې ډیسکشن کولو یو مرګره چې کوم دوبه نه آنلاین په ډیوټي باندې نایټ کې پروټین ډیزات خولډیو هغه پروټین چې کوم د پرشر ته جوړولو نو عام نه دوبه نه آنلاین سم مرګري د بیا لکه دوبه نه لانچ شوی کې زمګه چې کوم دې فل چیئرمین صاحب دے بیا زمونږ دے حاجی باربیکیو صاحب زمونږ شہزاد صاحب دے زمونږ شکور صاحب دے انجکشن والا او دے کہ نور مرگر لکه زمونږ مصری خان صاحب دے اگو والا بیا زمونږ صفت او مرگر چې کوم دے دغه 25 سیڑون والا مشهور چې کوم دے او بیا چې کوم دے هغه لکه وایس میسجر باندې پابندی و هغه باندې نو مونږ ټول پابندی نه ختم کړي کې زمونږ نور مرگر مشتا چې ته مونږ پلیټ فارم ورکو او مونږ ته داسې زمونږ یو دا میسج دے چې بس جسٹ ورلو پکې خا بیگا خمان دا گروپ جوائن کړو خو تقریبا 3:30 بجے پر ماته میسج نه روان سم لګری پکې نه ډیپټي باندې او سره والے نو ډے والے ویکند ټول خو انجوائے کړی دا او بلتا سو خبره بالکل ټیک تم بیگا باقی او ټاپک چلے دو اگو باندې یو ملګری پکې فجری نه راغله سپیشل اگې هغه سے پروټین بارے کې څه ذکر کولو خو چلو هغه خو بیات خبر دی یو دمو تاسو بعد کې اپډیټ کو دې گروپ کو سم ممبر دي تاسو نن سبا تاسو لګا مونږ کلیئر کولای شي او غیت مونږ ته تاسو دا موکر کوي سنگ تاسو نمونه واسو شکور انجکشن والا شو اور مصری خان اگو والا شو
سوری معافی غواړم جی دا انوم صدا سجیبه اند را ترا غو ندی کیسه کس لک تاسو نه معذرت غواړم او بل 25 سایډ اسیسټ شون دی تاسو موږ چیرمن سے سپیشل تاسو چیرمن سے دی نو دی موږ تاسو مو کرا کو چیرمن سے سره موږ انټرویو کو جی بالکل زہ زمګه دې زمګه زړه خو خره زمګه زړه आवाज دی چې دا ګروپ سمره مخور دی سمره خور شي لکه دې زمګه مرګری د کوم دی سعودي نه چکم دی د قطر نه دی د عمان نه دی بیا دوبی نه ابو دبی نه مصف نه زمون چکم دا ورلو گروپ چکم مین ہیڈ کوارٹر دے آغا پا مصفہ کرے بیا زمون چکم شاخون دی اب مختلف کنٹریز کے مختلف چکم سٹیز دی اے کہ زمون چکم دے بیا اخوار دی لیکن دوبے کے زمون شاخ دے بیا فجیرہ کے زمون شاخ دے الین کے دے بیا پریاد کے دے ایسے ڈیر مرگر دی لیکن زمون کے وہ مرگر دے پا دوبے کے ڈی آئی بی ٹو کی اسی کی اوبیس عبد غلی دشمن نو آغا چکم دے نو آغا منگ سر پا دی دا کے موجود دے تاسو په دې گروپ کې اوبل دی بیګا ماډر کتو بار بار ویل چې پلان کې خان پکې ستی کوي نو دا دا ملګری د کم زده او د کم زنده ولی ستی کول غواړي بار بار دا یو ملګری ول د څه قصور دی دا خو چې زموږ ډېر مست او خپل مرګری دی دا موږ ډېر خېخي مشورې کوي دا دغه بار کې لکه عرفان سم نوم دی ډېر خپل مرګری دی او دا موږ ډېر خېخي مشورې کوي چې لکه خپل ډیټا به څنګه سیکیور کې او څنګه به سایټ څنګه ډاونلوډینګ کې او څنګه به موبایل کې سیو کې دا زموږ ډېر شکر کېدار نه دی مرګری دا مرګری زموږ چې کوم دی ایکټیو مرګری دی ډېر زبردست انسان دی دا موږ سره الین جوائن کوي اکثر متا سو دا گروپ دا خبره کې خبره ور ده بیگامه جوائن کړو ډېر زیات خوشحال شوم نو پلیز دا تاسو نه خپل چینل په مطابق مطالبه کوم یا ریکوست کوم چې موږ تاسو سم ملګر دي ټول سره انټرویو مو کرا کوي پلیز تاسو دا لګه خپل مرګر ته سوال جواب را سوي چې موږ یې انټرویو کو زموږ ناظرین او حاضرین مو خامخا دا خوایشي چې بھائی هغه دا انټرویو وګوري دا ټول مرګور واسینګ تاسو تاسو ټول نمونه واسو ډېر کله کله نمونه دي ماشاءالله لکه بیس صاحب غلی دشمن شو دا شان نورمال ګری دي نو کو تاسو خو خیر پلیز هر ویکند باندې موږ بدای سرسنا سنټر مو مکمل شي لاس میسج ور کول غواړم میسج زمونږ دار چې زمونږ پیغام محبت دی چې تر کوم دی پر خوريږي زمونږ چې محبت چې کوم دی ورلو بکه ګروپ چې کوم محبت دا یو احساس دی دا موږ وښه مړنه شي دا ژوند دی وی دا دوبے دا ابو ظبی دا کدا قطر دے سعودی دے عمان دے وٹ ایور چکم زم دے مو بکے بدے کے سیو روٹ کوس تے زمو مقصد یو دے زمو دا کم مارکیٹ کم درد دل دی چکم پزلا بانی گزارو نو خوڑ لی دی بل دبل نور گروپوں درا سا مو گئے تے ہر کلے وو زمو دروازے ائی تے کلو دی چکل مون تے رات لشی او جس بل ہیو خبر مشتا ورول پکے ورول پکے ورول پکے جی دا مون سرا دا گروپ فاؤنڈر ورول گروپ فاؤنڈر میں فاؤنڈر سے وو ڈیر کھلے خبر ہو کہ بھائی دا صرف اور صرف یو کاز دے ور لبا کے اور ان شاء اللہ ہوپ لرو چھ بھائی روان کم نیکسٹ سیشن دے اے کہ زموں گا انٹرویو دے گروپ ممبر چھ سمم دی ایسر سٹیپ بائی سٹیپ شروع کو ور لبا کے ور لا ور لبا کے دا شے ور لبا چھ ور لبا کے ار سے ور لئی خد دا ور لئی بیگم ور لئی اس فکر مکا ہو جس ور لئی پکے ظالمانو